مور نه نو استاد ولدیت خو یو دی کنه نو یو ولدیت والا کو ایسا اوتو نه کانی شي کوله اوتا دا ولې کړه سیفتی دبا ها سیفتی دبا نه دا غیر اسلامي خبره نه دا بل غیر اسلامي نو تا ته کم مولا نه کاټړل جی کم مولا او شتاله نه کاټړل کراچی کیوں ہاں نہ تو بچی پوری دینا جی جی خوخ دیو ہاں نہ اندا غیر اسلامی نہ تو مسلمان ہے جنے اوتا دیو رور نہ نکا یو رور سر بکاو کا تو پتی پشیمان نے پیمان پی نہیں پتی پیسلا بن چتا کم دا کڑے ہاں ولی نہ او دی کستا مور او پلر تا تسلی ویلی ایو یو کئی تو پپٹا کڑی دا ہاں